وردانگا مفي پام کو شیو ورونا جائیں ولی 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 لیکن چندخ په روډ باندې پروتي تو پونه والی شي ولی نو شو ستاسو اپ کار ته مړ شیو ګور پر یو سپیکر ویلا نه کو کنه چودریګه اون خو زیګه پولیس ته نتا ور اتا ودی نو نو شو لو شکر د کم زینا او پیدا کم او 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 ستا وګونم د لو شکر نه کم نه دي هم دې کې ویلا نو کوم راته خو خو دي لکه نه شیو داسې کې وری ولی دیکھ بھائی لانو کم کلا خلصا میں اپنی دا نن بزا سٹاپ وادری گولو کہ تو دا مجرم بے نقصان سنگا کے رفتارے دا ڈیوٹی بزا سٹاپ گولو دا نیتیش بھائی جی دریگا دریگا اون خوزی راتاوشا دخو غیر آواز اون بازی خا تیرے پولیس بھائی راست کی رازی سر پروموشن حقدار مجرم خور گرفتار تھا کل بچے گلپشان قانون جسم پر ٹمکا ہوا نو انسپکٹر انفارمیشن د فوند نه خو بل جمال خافری ښکاری ده او هو به هو د مجرم خور ښکاری ده سر انسپکټر پر راغله دا ورته ولې نه دا ټول ساده کپړو کې سر سر شان یې څه جو غوښته ما او بل دا چې ما په دې ساده کپړو کې ډیپارټمنټ ته خپل کارکردګي خودل غوښتل خو بس د دې سړي ته لاسه لګ بیزت کی کمزور ہے کمزور ہے کیا سچ کری ہوا یا لگا کو سر ہوا جا وہی اللہ دی نور کامیاب کا اللہ دل نور تر کی طرح کا انسپکٹر سے یا لگا یا دی دتا ہوئے لے کو مات دی ہوئے دتا دل ہوئے یا پتہ تھا تھا نشتا کہ انسپکٹر کمانڈو بڑا لا دی مخ کو بڑا دی دا سادہ انسپکٹر دے زج کبن کر کمانڈو انسپکٹر دے لکھولے زما پیغام دانه چې بدل کولې چې زه دې انسپکټر شم او کدا جرم کدا ثابت شو کار بیا دې سم نشم بچولې دا دا ویا د پاره مستا خوخي او ستا ماما دوه راو کومې یې څه کې چې ما چلم ته نو کې دی ویلې هیڅ خبره نه ده دود کا دود او پانی کا پانی بشي رښتیا همیشه بول بالا سیو
غلط شو پیر والا تے گول والا ہوئی تے تاکان اسی دن کے دن تا ہر خبرہ تاکان والا پیر والا کامی تاسو پوئی شوئی کنا مورے ماما جی ویلو رے والی پوئی نشو ما زم میں دیکھو دیر سپک رات گوری ورطا با ویما چی پا ما بانیم ڈزی کری دو زم ما پا دیلور بانیم ڈزی کری دی خو خودے پاک بچ کو حوز بنداغوی ورکول چی پا ما ام ڈزی کری دی خو قدوان نو لگی دو دو قدوان نی پاک پا حقو رسی دو ویم خدا موری زدہ نور زم پس نیم بڑارا کور تراشی او زه په کور کې نیمه نوې بچی چا ته تللی ده غزل الله راشه زه خورې د خدای په امان زه په امان اوس په بډاډا ته پته ولګي چې مونږ یې څنګه د کوره راشړلې خطا کل کرا دا ٹک مور کرا تلیوا مور او ماما بای پرکلی چی تبا کوئی با تاسوار کوئی خیر سم پڑاڈای ما پڑاڈا دا چرکانو دا وقت چی وطا مخی تکیدم کنا با دقیو چخوا باوی چی منگا دا بسترکو ندیلی دلی بسترکو دخو تاسو طول خاندان پیجنم کنا پا چرکانو مرای بده ما خوکی و ترانی خواخی یا یلیم وی تا خو بڑارا ری زما خوکی و ترانی خواخی و زما شاروخان خونتی قدوم آماجی السلام علیکم و علیکم سلام بخیر علی ظلمی دیر زیاد خفا دیم زگوره ده مینه نزد تا تا گوپنی گوپنان خواخی ویم گوره ولی تا ما خفه که که ما او دا دوتا تا کدوم آما ویم کنن و دیر ده مینه نا و تا کدوم آما ویم تو پا خوده بار که چی تا ما ستاسو نا بخیر گزاره نکیگی چی تاسو زو اونو وی نما کنن اکر دا تا خیر دا زفا جگره چم کم از کم نک برداش کن کمی کنن تا مستاسی صافو کنن تاسو نمی تا چرگانو او دا غوخه مه او دا لکفورو پیدا لرولی دی کنه نل چه دو خوری چه لک صحتون هم خشی گه مانده شوی خودش داری چه زمون دا زرده دانا دیر بچ شوی ری بیشکا چه ستاسو زمان از رو بچ شوی دا زمانم خود چه دا کل راست زمان گوپیس خر مر شوی دی نزوم دی سوچ اغستم چه زانم سخر پیدا کم بل ویز ویا زباس پا دی سپین سر باندی دویم مرد کم سو خاخی دا خبری مکو دی سر فیمان چو با دی خبرو تو با دی خکاری ستا عمر لاسه